خیبر پختونخوا حکومت پر لومبی زل پرائمری سکولونو کی در لومبی کلاس نا داخل ماشومانو لپارا دا جدا کلاس روم جوڑولو او اغوی تا دا کھلونو او نقشو پا ذریعہ سبق خودلو فیصلہ کردی تا کم لپارا چی با پا سرکاری سکولونو کی اضافی قمری جوڑا بولی شی ماشومانو تا سکولونو کی دوستانه ماحول ورکول او هغوی په مختلفو سرگرمیانو کی مشغول ساتل د ډراپ اوټ کمول لپاره ډیر ضروری دی. دې مقصد لپاره خیبر پختونخوا حکومت استادانو ته د بنیادی تربیت ورکولو مهم شروع کړي د کوم لاندې چې تر دې دمه 9000 استادان ټرین شوي روان کال بعد 23000 استادانو ته تربیت ورکول شي. د دې بیسیک مقصد زمونږ فرندلی ماحول ورکول دی بچی ته په کلاس کې ڈراپ آؤٹ کمول دی چې په دغه لیول باندې چونکه بچی گیمز ایکٹیویٹیز پلے ٹائپ لرننگ خوښي د خیبر پختونخوا حکومت لخوا شروع شوی ارلی چایلډهود کیر ایجوکیشن لاندې با په هر سکول کې یو اضافي کمره جوړول شي چرته چې با ماشومانو ته د نقشو او لوبو په ذریعه په دوستانه ماحول کې سبق خودل شي. استادانو ته تربیت ورکوونکي روزیه بشیر وایي چې اته کال نه کم عمر کې ماشوم ته د زیاتی توجه ضرورت وي ولې د لږې شان سختۍ سره د ماشومانو د سکول پریښودو واقعات مخې ته راځي. هغه ماشومان چې ناداخله ماشومان او اکثر میندې ته نه تنګ شي نو هغه ځان سره سکول ته بوځي که نه نو د هغې ته بیا هلته کښې څه فیسلټي نه ملاویږي کیئر یې نه کیږي نو سپیشلی زمونږ په دې باندې فوکس دی چې دغه ټایم دی چې مونږ د ماشوم نه یو ښه انسان جوړولو طرف یو قدم اوچت کړو. تربیت تر لاسه کوونکي استادان وایي چې ټریننګ کې هغوی ډیر نوي سیزونه زده کړل او زیاتوي چې هغوی به په خپلو علاقو کې نور استادانو ته هم دغه تربیت ورکوي. هغه ماشومان چې دی هغې ډیل کولو دپاره ډیر زیات پیشنس ضرورت دي وداؤت پیشنس هغه مونږ نشو ډیل کولی او بل دا دی چې مونږ به کوشش کوو چې هغو دپاره مونږ انوایرمنټ دومره انټرسټنګ کړو ایکټیویټیز ټول پلے بیس کړو څه ماشومان یې هغه جړه مندې سکول ته راځي مونږ داسې انوایرمنټ ورکړو چې هغه ښه مطلب ښه خوشحالۍ مندې راځي مور او پلار هم نه تنګوي ځان هم نه تنګوي او داسې څه زده کړي چې آیا هغو دپاره سبا څه په کار راشي. د حکومت لخوا دغه مهم په 14 ضلعو کې شروع شوی دی ولې روان کال به دا پروګرام ټوله صوبه کې شروع کولی شي. کیمرامین سید کبیر علی شاه سره محمد ارشاد مشرق ٹی وی پېښور.